بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د نخ من سر زیم له حاضری او زیم زاهد میرو خیر من بړم به د ملک په صورتحال باندې لګي خبرې کو او لک سات پس به وی کالر فقط من تا یو 15 منټه راکې دا غې نه پس با تاسو چې کوم ځکه مې په سم موضوع باندې تاسو کال کوي اوس نه یو 15 منټه راکې اول بز زاهد صاحب نن د پاکستان تحریک انصاف د کور کمیټي میټینګ الریډي دا رپورت په میډیا کې هغه شان درته رپورت شوی وزیر اعلی محمود خان صاحب مغیر غوښتل شو او مطلب یو سنټرل ایگزیکټیو کمیټي یو کور کمیټي چې د شمار ته لاس کسانو ته سویل شي د کور کمیټي له هسه د کور کمیټي پښتو کې وته بس مغه ټیک ټاک کور دلته کور میننګ د منز والے چې کم دایګه خو دلته مطلب سنټرل کمیټي خود دلته مطلب دا دی چې د کور کمیټي د نغری والے کمیټي خاص کسان چې ته خاص کسان چې کمی دا یو کور کمیټي په جوړ شي او کور کمیټي کې زمون چې کوم وزیر اعلی صاحب پکې شامل دي پرېس خټک صاحب پکې شامل دي تیمور سلیم جګړه پاږي کې شامل دي داغه سره شاه محمود قریشی او اسد عمر صاحب او فواد چودری صاحب داسې تقریبا لس دولس کسان دي چې پاږي کې شامل دي او دغه سره نن سری ګوره تیمور سلیم جګړه پاږي کور کمیټه کې نه دي شامل صرف پرېس خټک او محمود خان صاحب پاږي کې شامل دي نن چې کور کمیټي میټینګ زونو پاږي کې خبر او شوله ټوله ما سره لکه شی وړاندې پاکستان تحریک انصاف یو ډیر اهم کسو خبر وکړه چې ما تکم خبرونه راغلي نو پاږي کې دا چې نن د اسمبلی خبره کړي چې اسمبلی تحلیل کو کنه کو سب پوزیشن ده ځکه چې اوس خود پرویز الهی صاحب د پنجاب وزیر اعلی چې کم ده داغه دا سور وړاندې بیان خو زمونږ د پاره بالکل یو عجیب صورتحال جوړ شوی ده نغه او عمران خان سے بوتل چې آو پرویز الهی صاحب چې کوم نه هغه واړی چې فل حال مونږ یې سملې نه ماتي نکو او داغه ډیر ویلډ ریزن نه ماته دا وای چې دی وخت کې کته کمپاین چلے نو د حکومت چې ستاد خیبر پختونخوا ختم شو نو به تر کمپاین د پر هلیکاپټر هم نشي استعمال ولې ځکه چې تاسو به خبر پختونخوا کې به پاکستان تحریک انصاف حکومت نه نو به به ته په عامو گاډو کې دا ټول پاکستان وغیرہ دا کې یا به کړی دا کوم هلیکاپټر داس چره نو هغه د وسنا بهر دی یو بل جانګیر ترین جوړو دی ورځکه مطلب دې ورځکه تنویر الیاس سره د آزاد کشمیر څخه هلیکاپټر نشته خو دا هغه سره هلیکاپټر نشته ټیک شو نو دې مطلب دا دی چې ته په متبادل ځان ته بل سورس تیارې او هغه کې نو او ته ویل چې ماته پرواز لای ویلی چې فلحال دا سیس بسلور دغه تروګو نو تل چیر عجیب پوزیشن نه نغوي چې او عجیب پوزیشن خدا دې کومنګ اسمبلی تحلیل کو نو ماته دا سې اطلاع دي چې وفاقي حکومت لګیا دي او هغه دا الیکشن په پنجاب او په خیبر پختونخوا کې نه غواړي دا ډیر اهم نقطه چې دا سخکاری چې وفاقي حکومت د الیکشن کمیشن دلاري په خیبر پختونخوا او په پنجاب کې د اسمبلو د تحلیل نه پس وفاق او الیکشن کمیشن دا پشریکا دا انتخابی عمل سموده وزرندوی نو که سموده وزرندو نو چې دا اپریل تک لور رسید نو به اتوماتیکلی نه الیکشن نه کی مینیج کولې غواړي نو د دې وجه نه دوی چې کم دی د انتخابات چې کم دی مونږ به اوس دی وکه ګورو چې مونږ سره آپشنز دي نو پاره کې بیا یو دا نو تر الله چې به پنجابی اسمبلی نه تحلیل کیږي نو دا پرېس خټک سیب ویللی که پنجاب اسمبلی نه تحلیل کیږي نو ګره به خبر پښتونخوا اسمبلی سوچم مکه وی سر تاسو ځکه چې دا به زمنګ د پاره ډیر بلو بیک وی که الته وی الیکشن کول غواړي نو زمنګ د پاره صورتحال نورم خرابې دي شي دی وجنه مونږ ته چې کوم دی وخت کی سچویشن بالکل بدلې دي شي له سیب دی بل اب ته کې پنجاب حکومت ختم زو یس ور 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 یس کیسه شي له سیب اوکي د پنجاب حکومت ختم دا یو لوی خبره ده زو استاد استوې ما د پنجاب حکومت لکه تحلیل مین ایشو دا ایون دا فواد چودری صاحب ویلې چې عمران خان صاحب تاسو چې کوم دی د پرویز الهی باندې ډیره زیاته تکیه کوي هغه ګورې زمونږ سره دغه نه کوي نه غوت ویلې چې او هغه باندې زن کوم خو مسله دا ده چې زما د اسټابلیشمنت سره کوم خبرې کیږي نو په هغه کې یو لوی پوړی یا لینکیج یا برج دا پرویز الهی دی ٹھیک شو اوس او نه نه دے دے او دے تا حال اوس وای مطلب دا نه چګی بدا ټاپ رینکینګ روانی یو سیکنډ تھرډ ټیر کی اوس نه ست طریقې ته پته ده مذاکرات روانی د دې نه اهم خبره چې کوم دا الګا بدل ده تاسو ته پته ده تیر هفته د زرداری سپ ته پوسله سو کراغلی شو دغه چودر شجاعت راغلی اوس واره
مین خبر پتا قضیه کې شوی چوتر شجاعت رال له او د زرداری سب تاسو که هلنګ زم قومي بیمار چوتر شجاعت ټول بیمار دی له نه نه خو چوتر شجاعت ده خو تاسو لا قومي بیمار غراله او غراله هغه تو ویللی چې زرداری سب تو ویللی چې پرویز الهی ته وایا اسم له غره تحلیل نه کی د عمران خان صاحب کا ارسمه پرشر راشي نو پرشر دی ابزورب کی ټیک ده نو هغه تو ویللی چې را څنګه باندې کې یا خو د عمران خان دی نو کې عمران خان ته خپل اکثریت لري بیا خو دا غسر رسشته دی نه هغه ویللی چې مونږ او پیملن دوانه با پرویز الهی سپورټ کو که یو ځکه پی ټی آی اوزی نو بیا به مونږ مخې ته راځو پور اور صرف دا نقطه ته یم نو بیا به مونږ راشو نو دا سیز د پی ټی آی لپاره ډیر بلو بیک دی یعنی په خپل مخ خپل ځان لسکو چې کوم سړی درې میاشتې مخکې راوست څلور میاشتې مخکې او هغه اوس بیا لري کوي ټیک شو نغو ویل چې عمران خان سه بووی چې ما یو غلطی کړی نغو ویل چې نه هر غلطی دا سې نه چې دی ویل او تیر شو دا غلطی به دته به واپس پدې خوله بوله سو کړل کی نغو ویل چې پی ملن خو غواړي چې حمزه شهباز نغو ویل حمزه شهباز غوخته اوس نه اوس هغه وخت دی غسر غټول ممبران چې دي د وزیر اعلی امیدواران دي خو ته اونانه او ته ویل چې اوس نه اوس به دا ټینور مکمل کول دي نو دې ټینور کې هغه ته وایي چې پی ټی آی ډیل کې نو هغه ته ویل چې زه ټیک ته زبو ته ویم چې پی ټی آی دا دا کې خو دا یاد ساته زرداری سی چودر شجاعت ته وایي چې چودر شجاعت باندې پرویز الهی باندې ډیر زیات پرشر رااله د وزیر آباد په اف آی آر کې چې دا ته د فوجي افسر خلاف چکم دی هغه خلاف اف آی آر وکړه میجر جنرال چکم نوم ته یاد کړو چې ته دا خلاف نوم دا درج کا نه هغه وای چې دا زو ما چې موته چې ګورای ارسبا کې خود دغه خلکو سره به تعلقات نه خراب نو هغه تو ویلې چې اردا زما دغه دیو جنته یو دا غټ ډیولپمنٹ تیر افته شوی نن تاسو مال کور کمیټي او لږ شی وړاندې به تاسو ته پتی عمران خان صاحب ته اسلام آباد های کورټ نوټس جاری کړی دی او نوټس یې پسه کې جاری کړی دی توشخانه کې نو توشخانه کیس روان دی مانه دې قتل تیریان په کیس کې کم چې د عمران خان صاحب کې جج انتخاب نو نو هغه و اور اور هغه خو بیلو زه ته صرف دې کې دا هني په نه نه هني په دې عام شهري درخواست ورکړی دی یو عام شهري درخواست ورکړی دی اوس وره په 2018 کې عمران خان صاحب د 15 حلقو نه ولاړو او په 15 وانه حلقو باندې افتخار چودری صاحب دغه یو پارٹی وا هغه په دی خلاف درخواست نه ورکړ تاسو ته پته ده په بنو کې ورکړو په پیښور کې و پیښور کې غوښنه پیښور کې مغلبا نه پیښور کې نه ولا پیښور کې ولاړ نو خدغه دغه درخواست ورکړ دغه چې په کوم حلقم ولاړو نو پاغي کې د 63 ته چې کوم دی دا دغه کړو او تاسو ته پته ده دغه ټول عدالتونو دا کیس چې کوم دی دا خطر اصل کې نه اصل مازه کته ویلي چې یو کیس دی واقعي اسلام آباد های کورټ ایڈمټ کو عمران خان ته نوټس جاری له هغه ظاهره خبر ده چې اوس یو کم کیس کې درخواست لار شي کم چې د سیتا وایټ لور چې کومه ده دغه کیس ته ټیک ده سیتا وایټ چې دا د عمران خان سره چې کومه بیبي وا په جمعایما خان دا غیر رشتہ دار فیملی ده ټیک ده فرست کزن ده که سیکنډ کزن ده ټیک ده رشتہ ده نو ظاهره خبر ده خو فل حلال توسیږي ټیک ده ټیک ده دغه یو لور ټیریان چې کومه ده هغه دایي سره اوسېږي ځکه چې رشتہ داری دی هغه کنه او فیملی ده بس عمل توسیږي اوس خبره ده د لیاس په ظاهره خبره ده عدالت کې درخواست شوه ده نو عمران خان سپ ته چې دا نوټیس شوه ده زه ته دومره سنجیده زنه که ځکه نه ګورم چې نوټیس ده لپاره شوه چې دا فریق خبره ووري ټیک شو ټیک ده بل خبره ده د لیاس په عمران خان سپ خو الډی د اسمبلی نه بار ده اوکی کته اوس هغه نه لکه نو هغه ټیم ده نه نه لې او کوم وخت چې دا درخواست جمع شوه او کوم وخت چې کاغذات نه نه ویل دا نه ویل دا نه ویل درخواست نه زده نه ویل لیاس په زده ویم چې کله کاغذات نامزدګي دغه کېدل اوس چې دا نه وې کوم درخواست راغې نو دا کو اوس په عدالت کې وړاو شزه کې چې لا 15 کال خونه دی برابر شي عمران خان سپ سټل ممبر دی د قومي اسمبلی ټیک نو دا خو په د باندې نه اپلیکیبل کیږي او کیږي نو تو لکه مثال په تور سره 15 میاشتې پاتې دي کنه نه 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 دا سیز نه دی ګوره بعضی سیزونه د نه اهلی دي دا دا ماته نه لګي چې دا زباوا رضا زدا یس زستا سره زما اتفاق دی خو ماته ستډیر مخ کې ویلو چې زمونږ یو غټ افسر دا برتنوي چې کوم نوې افسر
ناغویلی چې د اسټابلیشمنت ویل کیل عمران خان وذ 1000 کاټس ټیکټا اونو په ظاهر خبر مقدمه خدا خو په ټیکټا وذ نه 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 وذ 1000 کاټس بالکل یعنی کړه یو چاړنه بچکیږي نو بل بر باندې راځي که بل نه دی بل نه بر راځي بالکل ټیک شو اوس تاسو په تر نن د توشخانی کې سم شو ورو دي بالکل په اسلام آباد های کورټ کې تاسو په تر د ټیریان کې سم پیرا واچو بالکل تا ته پته ده یو څو ورځې نیم به پسې چې کوم دی سر بل نویت کې سم را دغه شي ګړو کې ګړو کې سم اور وسوره نن خو پکې بل اډیو مرال بل اډیو مرال یس اډیو را لاله مرشد چې کوم دی اولکس پر بیس ته ټیک نه مرشد چې کوم دی نه نه او بیس دغه خبره نه مرشد چې کوم دی لکه خاص او دغه وکنه اصل کې لحاظ سره اوس د عمران خان صاحب ظاهر خبر یو ویډیو راغله یو اډیو راغله یو خو ویډیو اغه سړی جاری کړی دا چې ماړو غړی اغست نه دا غړی ادي چې اسلام آباد کې کم سره دوی نه نه دوی چې په 2018 کې کم کاغذ جمع دا سړی اسلام آباد کې کم کاغذ جمع کړی دکاندار ول چې دا ماړو اغست نه اغه نه اغست له حساب اوس مسله دا د له حساب چې ګور عمران خان صاحب ظاهر خبره دا اغه سره چې کم ووټ پاور دی اغه کافی پاور بالکل شته غټ طاقت ته سره ټولې پټې چې دی هغه ایکسپوز کړي ٹھیک ده پسنه سره شکل کې په دغه بیانیا ډیره مضبوطه ٹھیک شو عمران خان صاحب ظاهر خبره ده د عمران خان صاحب دا زما په خیال باندې غلطي ده ډیره غټه غلطي ده هغه هم دا غوښتل ګور عمران خان صاحب کډیر مقبول شي وټم به ډیر شي خو ظاهر خبره ده پاکستان کې حکومت جوړول چې دا ډیر مشکل کار دی ٹھیک ده د عمران خان صاحب په بلوچستان کې سپورټ نشته د عمر خاص سند کې سپورټ نشته ٹھیک ده صرف یو خیبر پختونخوا د پنجاب کې ماغه شان سپورټ نشته دا ستنی چې تلری شوې نو اوس په پتو لګی چې آینده الیکشن کې دا سب پوزیشن کیږي ځکه چې بل پړل کې به نو شریف خطاب کوي دی خو به دی خطاب کوي نو ظاهر خبره ده دغه به برابرۍ ٹھیک شو نو هغه کې زما خپل د خیال دی چې دغه به کیږي بل د الیکشن خو ګور له حساب سوال نه پیدا کیږي 15 کاله برابر شوی نه دی د ملک صورت حال ټول چغه وې د ارمی چیپ نه والے لاندې پورې ټول چغه وې د ملک صورت اول زتا اوس ته خبره کوم لاسه پرون چودری شجاعت حسین صاحب ډېر خپل خبره کړه هغه وی کده الیکشن سره ټماټر ارزانی گی نو بس ټیک ته الیکشن وکړي ٹھیک ده الریډي ټماټر نه ارزانی گی له حساب د دینه خو مطلب دا دی چې دا مونږه کنه وې اوس دی وکه الیکشن کیږي نو دې مطلب دا دی چې بل حکومت راځي نو به مونږ ته وای چې آینده سلور کال ډېر سختي او په پنځم کال به غپ لګو ټیک شو ٹھیک شو مونږ اوس په دې پته مې چې دا ټینور برابر شي او سردار صاحب چې دا کم چړ بورته و د عمران خان صاحب په بکول دا کم چړ چې شابه شریف سره غون کړل مونږ دا وایو چې دا مونږ ته ریلیف را کی په غړو کې په دغه کې زمونږ نور پاسپورت کې سبق نه وایو مونږ ته نور سنغ وړو له حساب نه ته شاعت سو غوړي اوس غټه مسله دا ده چې دا کم مهنګای را روانه دغه کنټرول کې د غنمو صورت حال چې کم روان دي دغه کنټرول کې دغه باندې له حساب اوس چونکه الیکشن تلګ وخت دی کنه تاسو ګوره د پی ڈی ایم یو لزوماتونه دی یا 15 لزوماتونه ټول نیم پاکستان دی ٹھیک شو د یو کس نه دغه عامی شو چې دغه خبره بوانوري اوس دې ته پته مده چې د 15 میاشتو کې د سبل حادثه وشي چې د ټماټر او پیاز د خلکو نه ایر شي بس خلک بیا روزي او بیا وایي چې پلان کې زنده آباد او سو کو اسلام ته خطر ده سو کو افغانستان ته خطر ده یو قسم نه وایي چې پاکستان ته خطر ده او پاکستان مفاد صرف پدې کې د لحاظ سره زما په خیال باندې دی مونږ ته د وټه چولو هیڅ ضرورت هم نشته زمونږ بکسو کې خپل سروزی نو بیا دې څه کوي چې دغه تل دغه خسنه چې وته یو غدای چي او یو د وزیر اعظم کیږي خو 15 کال لا وغد بیا عوام ته یو دغه کوي چې 15 کال کې زه دا ما ونه کړو نو زه بیا تاسو ته اتساب یا جواب دهم بل خبره ده له حساب چې هر 15 کال همدا کوي ملک له مغه وسایل دی وسایلو کې خو چا اضافه نه کړي هر کال هر کسوک 2 کال راځي کسوک 15 کال راځي بس هغه لوټي اغه لوټي روان دي لوټي لوټي له حساب اغه نن یو چیف سیکرټری صاحب خطاب کو یو ویډیو جاری شوی و چیف سیکرټری صاحب خطاب کو ویل چې ډېر پخې شو لګیاو او لاندې اغه ته چې کومه غمله پرته و پغه کې غمله نه و ګلدسته و ګلدسته و او مصنوعي غم نه نه ټیک ګل نو ټیک ګل نو او کنه یو شکاری نه پیسو نه کی کیک پیسو پروتو او کیک پیس چې کوم دې دا ګلدستې پر دی دا کې تاسو په دې مایک د پاره یو سوري شوی په میز کې هغه ټیبل کې موږ کور کې دا وایي کې موږ خسر کړه نو دا دغه زمونږ سیستم نه له حساب او احتساب په کار له حساب او بلا تفریق دا خو بلا تفریق دی خو احتساب په نوم باندې د 13 شلو کال نه زګورم احتساب بکیږي او احتساب په نوم باندې نور خلک راشي او د تیر حکومت و بخي کفنکه خو علي قصي پرام د نخ منظر روان دی موږ به د ملک په سیاسي صورتحال خبرې کو خو دې وخت کې د ملک سیاسي صورتحال باندې ستاسو رائے سره آیا تاسو غواړئ چې خبر پښتونخوا اسمبلی تحلیل شي
مطلب داره ختم شي که ختم شي نو فایده سره کنه ختمیږي نو نقصان سره لګ داره ته وای دا تاسو ګڼئ چې دی وخت کې د تیلو قیمتونه د عام سړی په وس کې دي کنه دي عام سړی ژوند څنګه متاثر شوی دی دا نغری کې څه حال دی هغه ټماټر راوړی شي کنه هغه وریجی راوړی شي کنه هغه غوخه راوړی شي کنه آیا هغه سبزی خوړی شي کنه هغه دال خوړی شي کنه دوړو تیلا دی وخت کې په سړی سوا آیا په 2000 روپۍ ده د شلو کیلو تیلا موږ ته په دې حال هم وایي چې ساسو علاقو کې د دې پوزیشن دی تاسو څنګه متاثر یې آیا موږ په سیاست کې ستاسو سو وایي چې عمران خان صاحب کوم اړخ ته روان دی تاسو موږ ته ویلی شي چې وفاقي حکومت کوم اړخ ته روان دی تاسو موږ ته دې وخت کې د خپلو سکولونو حال ویلی شي تاسو موږ ته د خپلو کالجونو حال ویلی شي تاسو موږ ته د خپلو تاڼو تحصیلونو حال ویلی شي د ملک عمومي صورت حال کې وي که ستاسو د علاقې انفرادي یا اجتماعي مسله وي ټلیفون نیغ په نیغه وکړئ دا نمبر په دې سکرین باندې چلیږي نیغ په نیغه په دې نمبر باندې کال دا یو نمبر دوه نمبرې دي او په دې دواړو نمبرو باندې تاسو موږ ته کال کولی شئ زموږ پروډوسر به اټینډ کوي او پروډوسر صاحب به موږ ته راتلو کوي لږ چې به تاسو کالونه شروع کوئ ستاسو کال زموږ دپاره ډېر زیات ضروري سواتیان دي که باجوړیان دي که مومندان دي که پېښوریان دي که کوهاټیان دي که بنوسي دي کیپټ آباد والا دي یا د ملک په نورو سیمو کې اوسیدونکي یا بهر اوسیدونکي زموږ پښتانه رونه دې وخت کې پروګرام ګوري نیغ په نیغه موږ ته کال وکړئ زموږ د پروګرام برخه جوړه شي راځو د یو وړی شان د مینه پس ویلکم بیک ټو د شو پروګرام دی د نخې منځ او د نخې منځ کې نن د زیارت ورځ او باقی پروګرام زما او د زاهد صاحب نو موږ تاسو له درکو تاسو کالز کوي موږ ته چې په هر ځای کې یې په څه موضوع باندې په سیاست خبرې کوي په سماجي مسله خبرې کوي په تاڼه تحصیل خبرې کوي په روغې خبرې کوي خپله رایه راکول غواړئ زه او زاهد صاحب موږ دواړه د هفتې دوه ورځې خپل ځان هم د احتساب دپاره تاسو ته پیش کړو زموږ په پروګرام کې تاسو سخکر یا تاسو وایئ چې په دې موضوع باندې دې ایشو باندې دې پروګرام وکړلی شي دا تاسو نه ډسکس کوئ یقین ساتئ ستاسو پاملرنه به زموږ دپاره ډېره ښه وي داسې مسله چې د عمومي توګه د ټولې صوبې وي موږ به هغه مسله ستاسو یقین ساتئ به ډسکس کوو السلام علیکم جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام سر لکه پېژنګلو را سره وکئ ډاکټر زاهد خبرې کوم جی دا چار صدې تنګینا ډاکټر زاهد صاحب د چار صدې تنګینا ډاکټر صاحب په خیر راغلې څنګه لې بالکل ډاکټر صاحب خپل رائے راکې ښه جی رائے در کوم الاول خو په تاسو باندې او په زاهد صاحب باندې تاسو په ټول ټیم باندې زما سلام وعلیکم السلام ډیر زیات مننه سر عزت من شي ډاکټر صاحب له هغه صاحب زه خو تاسو لکه ریګولر کالر ما جی جی ډیر مهرباني سر او خدای شته چې لکه امید هم ساتم چې نن سبا زموږ پاکستان او ډیر زیات په ماجی حالت باندې ډیر زیات لکه بدترین طرف ته روان دي کنه بالکل لکه اوړه جیواب لګنا د غریب په وس کې اوړه مشتل پیاز ټماټر دا ډیر زیات لکه مطلب موږ ته مشکل دي کنه بالکل بالکل صحیح ده نو له هغه څخه زه هم کو لکه مطلب دا اوټو نه لکه دی او کی او زمونږ بیا دا کروڑونه او دا ایرګونه روپے ولګي کنه له هغه څخه بالکل ها نو مونږ ته لکه مطلب زمونږ امینه ګان راشي ام پی ګان راشي نو دی نه زمونږ څه پیدا شته ډاکټر صاحب زه تاسو نه بل ته پوسو کوم اغه ته خپل زه تاسو نه بل ته پوسو کوم دا راته وای الیکشن خلک د سره پاره کوي چې وی ګټو کنه او جی چې پاکستان تحریک انصاف حکومت دی خلک د اقتدار د پاره ګټه کوي کنه چې ودرګه مو زمونږ حکومت راشي دې نه پاره کنه بالکل جی چې جوړ حکومت دی نو به سلام اته نو خو د قزم هم دي کنه چې دوه نه ډېری پیسې زمونږ ډېری ولګي کنه جی خو دې مې قسمي زه خو یم چې زما د خپل وجود د پاکستان د ټول د عوام او غریبانو نه قربان کې کنه بالکل الله دې خوشاله کړه الله دې خوشاله کړه ډاکټر صاحب بالکل والله یقین وکا چې دا زړه مې درد کوي کنه چې لکه څوک سم نه شي هغه دې تاسو بار بار اکثر دا خبرم کوم کنه بالکل چې تاسو وجه ته مارکیټ ته له هڅه بوتلې کنه چې دا لکه میډیکل سٹور ته د دوی ته پوسم کړی دی بالکل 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 نن په ما سټوري م کړی ډاکټر صاحب او کپنیانو چې دې سوال وی نه وفاقي حکومت ته ویلي 70000 د سه دوایانی دی چې غي ته ویلي چې د دې 40% پدې قیمتونو کې منګه اضافه کوو پدې کې 400 اغه میډیسن دی چې اغه
بنیادی دی یعنی بنیادی یعنی دار چا جان بچانے والی کم ادویات بنیادی تاسو چونګر میڈیکل فیلڈ سره تعلق دی دا باز دوایا نه دا سی وی چی دا هغی بڑی خیو کړه دی بدی والی میڈیسن چ کم دی سر نو هغه ډیر زیات ګران شي وی دی کنه زما راکل دی نور بنګرانی ډاکټر صاحب ګران شي وی نه دی ول نور ګران نو ډیر زیات ګرانی کې نو زم چې لکه ستاسو امید شته چې داسې یو داسې څوک راشي چې انشاءالله چې زمونږ لکه مونږ اعتماد وکړو چې لکه مطلب درې غریبانانو څوک همدرد به راشي چې تاسو امید شته ډاکټر صاحب مهرباني ډېره زیاته مهرباني خو زه بد ویم چې دا د عوامو خپله خوښه ده دا د جمهوري نظام ښکله ده دا چې په هغه کې خلکو ته رایې ورکړی شي چې هره تاسو کوي بیا دا نه چې بیا به ته ګیله کوې چېر دا د بهر نه راغلی داسې خلکو ووټ ورکړی دی زه به تاسو ته ویم ستاسو تنګی دی نو په تنګي کې خالد خان ګټلی ده او د خلکو د اوټونو د لارې منتخب شوي هغه په 2018 کې سکندر شیرپاو ته شکست ورکړی. اسلام علیکم جی. وعلیکم السلام نیاز بھائی اور زید نور. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. لگ پی جنگلو را سر اوکی امیرزاده خبر کوم د سوات. امیرزاده صاحب د سوات کی رقم زی جی سیدو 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 جی سر وای جی سیاست کو ډیر خبر دي کنه جی او په دې باندې سو ای شو نه دا پکار کو دمغا سوات کې د پیر صاحب راغلي د منشیا ته خلاف اواز یې ذکر کړه. جی جی نو موږ ته نه ډیر خوشاله خو خدای په کامیاب کو دی خلکو د تپری هو د کنه. بالکل بالکل جی نو دا سر په سوات کې دا سر په سوات کې ایشو روانه ده اندار به کې روانه دي خو لکه سوات د سوات کې اوسې یې دی ڈی پی او راغلی هغه دی تاسو ما په ګنڈاپور صاحب ده کنه شفیولا شفیولا صاحب شفیولا ګنڈاپور چې کم ده او جی او راغلی ډیر خپل خپل خبرې کوي ډیر خپل کاروي شروع کړي نو تاسو دوا کوي مونږ به دوا کوو مونږ دوا کوو مونږ دوا کوو الله دې کامیاب کی الله دې کامیاب کی بالکل وو ته دعا کوو بالکل تاسو صحیح وایې خبره او ډیر غټ لعنت ته له ډیر زیاته مهرباني تاسو د سوات نه کال کړو نور که په سو کې په دې موضوع باندې کول غواړي بهشکه کال کې زموږ فورم نن صرف او صرف تاسو لپاره دی. تاسو به وایي زه او زید سی بیرو بلکې چې تاسو چې کال راشي زه به زید سیب ته وایم چې خاموش نن ستاسو ورځ ده د دې وجې نه تاسو زموږ لپاره مقدم یې تاسو چې کوم ځای کې یې کال وکړئ نمبر یې په دې سکرین باندې دي په څه موضوع باندې کول په سیاست کول غواړي د خپلې علاقې په مسلې کول غواړي په منشاتو کول غواړي په امن امان کول غواړي قبایلي علاقو خلکو ته زما ریکوست دی چې هغوی د موږ سره د خپلې علاقې د ترقۍ په هکله خبرې وکړي موږ ته دې د وایي چې څه سچویشن دی. السلام علیکم جی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. عبدالرحمن خبرې کوم د مردان نه جی. عبدالرحمن عبدالرحمن صاحب مردان کې کوم ځای سر مردان کې شیخ ملتون نه شیخ ملتون جی شیخ ملتون عبدالرحمن صاحب مالدار وای سر یاره بس تاسو ته دوه ته سلام کوم. وعلیکم السلام جی عبدالرحمن صاحب نه پښ په باندې میرو خپل څه دات نه خو ویشتله جی اوس د نه منځ ویشتل خو خو رعایت کرا ته ما خویر دي تاسو رعایت کړئ هغه درم چې تاریخ دان به راځي او هغه به لیکل کوي او در یاد شو خبره جی جی څوک به لیکل کوي سر څوک جی څنګه لګ بیا وای هلو جی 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 او سر وای وای دا بل چې دی کنه غټ زړه تاسو کړی دی چې دا د نخې منځ میشته او او خبره سو جی دا څه کسان چې دي چې پاکستان مثال کاله روس ته بوته او نو چې تاریخ دان بس نوم ورته نه ویل به کوم نو بلتای ٹھیک خبر ہے بالکل صحیح خبر ہے بالکل صحیح نور عبدالرحمن سے وہ ہے کہ نستا نور خپل رائے شریک کی رائے شریک کی مون سر ہلو جی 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 وای سر اور خبر کوي بل بل دادی چې د نیب د امشر پاول اور باندې هوا ته کنه او او لاړ او زه د اوسو په تاسو نه کیږي په کوله پړې واسي ورای کاږي صحیح خبره پکار دغه منګم به تمایو چې یاره سو خو پړې واچي د خپل کې وته دا سینې خدا سینې عبدالرحمن صاحب بس وایو نو بس مهرباني عبدالرحمن صاحب مهرباني صاحب زه په یو خبره ډیر حیران یم شفیع الله صاحب چې دی هغه ډیر خو جانباز افسر دی ٹھیک شو خو ما ته ډیر افسوس راځي چې په دې ټوله صبح کې صرف دغه یو افسر دی ٹھیک ده زګه چې دا غریب چې دی چې کم ځکه حالات خراب شي دالته لګي نو دې مطلب دا دی چې دا نور نوکری کوي او دی چې دی دا کار کوي ٹھیک ده ٹھیک شو نو چې کم سړی کار کوي هغه الله پاک کامیابی او عزت هم خدای پاک ډیر ور کوي او له حساب دا سم سړی چې ایماندار کنه دته هیڅ کم سنوي دا تاسو ته پته شته ٹھیک ده دته یو قسم سنوي زکه
چې دا د غل لپاره هم ایمانداري او دا غسم سړی د لپاره هم ایمانداري نو د کلم چې سره د قانون او د عین نه بار خبره نه کوي قانون باندې خپل ډیوټي باندې او خپل چې کوم د تهذیب د هغه دایره کې کار کوي ٹھیک شو ما ته د دې دا پته لګی چې دا غریب دی درې سلورو سره لو کې وګرځو ما ته پته لګی چې دا نور غریبانان اسې زیرازي سلوټونه کوي او بیا چې ته بس مطلب دا خوراک مراک کوي او اسې ناشتي او دا شفیع الله صاحب چې د کوارټ نه لاړ نو ست کوارټ ته الله خیر وکړي او سوات نه چې بیا لاړ السلام علیکم جی سوات الله خیر وکړي السلام علیکم وعلیکم السلام سر په جنگلو را سره لګو کی لحاظ علی صاحب او زید صاحب مشتاق خبر کو مشتاق ایڈوکیٹس سڑی رو چار سدی نا جی مشتاق صاحب مشتاق صاحب دا چار سدی سڑی رو سڑی رو نا جی جی سر وای سر وای زو تاسو ډیر شکریہ دا کوم تاسو شکریہ لحاظ صاحب تاسو زید صاحب تاسو خوشاله اوسئ نمبر 2 ٹی وی ډیر شکریہ دا کوم چې تاسو دا کم پروگرام چلوي دا تاسو پروگرام ډیر په مینا سره په شوق سره ګورم ډیر مهرباني وکیل صاحب وکیل صاحب ټاپک تاسو دې او چې دینو لکه پاره باندې تاسو مونږه ترهم خبرې کوي مونږ خپل ریب درکو داس دمګه نو رونه بیگانم چې دینو خپل ریب درکو بالکل زه دا تاسو ته تاسو نوټس کې خبره راولم د خپل سړیرو مطالب جی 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 سوشل ورکر یم ما دا الله فضل دی خپل سوشل ورکم کوم جرګیم کوم ټیک نو زه دا ما چې را زمون سړیرو ته د فود والا دا کار کردگی دا د مکه ما فود چکم دی خوراک والا یار زمون شړی رو تاغي 40 45 تروري اوټرا اور راځي ټیک ده کم چې سرکاري وردی کنه جی جی بالکل ټیک ده بالکل نظر دا و ما چې یار دا دا د فود والا یا د پروینچر ګورنمنت په دې سیس باندې د دې یو چک نشتا چې شړی رو د 20000 خلقو علاقه ده بالکل او بي زمون چې ډیرو ته 20000 خلکو د پاره چې د 40 45 تروري اور راځي جی یعنی یعنی زه تاسو ته کوم امان 500 کسانو په سر باندې یو تروړه ده بس تقریبا تقریبا نو لکه دا زیاتې نه دي د غریب عوامو سره زیاتې نه دي ظلم دی بالکل ظلم دی بالکل بالکل وکیل صاحب ظلم دی بالکل واقعي دا ساس आवाज چې کوم دی دا سه انفرادي نه دا د علاقې لپاره تاسو आवाज جوړ کړو وکیل صاحب ډیر زیاته مهرباني سره تړلی اوسئ د قشان خپل د خپل علاقې مسله راوړی زمنګ دا فورم همیشه تاسو ته حاضر دی ترخ منس پروګرام روان دی تاسو کال زمرا روان دی ریګولر موږ ته کالز کوي وسه خپل علاقې انفرادي او ټولنیز مسله بیانوي یا په سیاست خبرې کوي زموږ پلیټ فارم ته تاسو حاضر دي خو اخلو یو ورشه دمه ویلکم بیک ټو دی شو پروګرام دی د نخې منز او نخې منز کې نن دا کال ورډې او په کال ورډې کې تاسو کالونه پکار دي کوم ځای کې چې می په سم مسله باندې وي تاسو خپل رائے زموږ سره شریکولی سیاست باندې عوامي مسله باندې سماشرتي بلې شوي پاغي باندې تاسو نیک په نیغه مونږ ته کال کولی ته تانې تحصیل وی یا یو بل څه وی تاسو به شکه مونږ ته کال کی السلام علیکم جی الحمدلله الحمدلله اول خورا سره لګ په جنگلو کرور جان حسن صاحب د 400 نه حسن د 400 د आवाज ډیر زیات سلو دی جی حسن خبر کوم چې تاسو ته نو بالکل ورته خو هم د आवाज دی لک ډیر سلو دی دا ته لک نږدې شه خپل درنه د خلاص خبره وکي یخ نه غسته لکه اوسې جی اوسې جو اوسې شرور جان خاجي له هغه څه مو مال په یو منټ ټایم راکړی وای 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 رجان مستور از دا یره جی لکه مونږ یو غیر جانبدار خبره بو د پاتو په تاسو باندې دا خبره نه کوم جی جی ټیک لکه واکمس اوس بجی لکه نن سبا چې عمل کم حالات کې په لیکي ولې عمل د یو مخلص شهري په سبا باندې خبر بجی بالکل بالکل عمران خان سے د الزام لګي په نور پاتو باندې چې عمل مشهد خراب دی او الیکشن نه لري شو یتم لري ما کې شو دا چې د عمل دغه وخت روان دي خراب راست روان دي کنه بالکل بالکل نو تاسو دې لک سوچو کې چې د عمران خان سے دا الیکشن چې کوم دا هو ټول خو باندې کوم الیکشن او شو دې ډیر کې
او دې ته ودرېده نو آیا تاسو سوچ کې پدې د چم سونه تاوان شو تاوان څه کې او د خلکو نمائندګي نشته هغه خلک چې دی هغه دغه منې بيخي نشته ورې دې دمن دار کې منې نشته تاسو دې سوچ کې په بل ځای مجدا چې پدې تاوان څومره او شنو آیا حماده صغیر ته د پی ټی آی چې نو کوم زمونږ محترم راکین یو وی دا خبره کې زمونږ ته نشیت ته دی چې خپل سوچ کې چې د دې د مشر په واټو ولغو او درې د اولادونو تاوان اولادونو پیسې د قوم بالکل صحیح خبره جی جی چې یو ځمانه فپکیږي او اوس وی سم له ماتو نو دا خو دې د قوم نه دې په دې تاوان چې په دې خرچي شي بالکل دا د ملک د خزانه پیسې په دې دلی دا پکار دی چې دا کدی خامخا د ما ټول غوړ د عوامو د رائے عوامو د تاسو کی په دې یو مار شو کی یس ریفرندم دی او اخی خدای غوړ چې څنګه زما کی شي او کنه مطلب دا دی ټیک ده بالکل ټیک ده بالکل خدا خو دې زما د قضا خو زما د اوټ دا خو زما د اوټ دا خو زما رائے دا خو د زما او رائے شوی د مطلب ما اوټ چود دې کنه دا جی جی بالکل ټیک خبره فانت جزاتی جاګیر نه دی نه دی بالکل ها او بل جیو دا خبره کومه کچری الیکشن مو شي او نو تاسو چې وګورئ دا چې کوم حالت په ایمن کې روان دي یا به په پاتې وي چې موږ سره داندې شو نور به مخ خلاص حالت بالکل صحیح ده بالکل دا دا لکه چې دا خبر دا دي دا نه ډیر مهرباني صحیح خبره بالکل حسن ډیر مهرباني خان خوړو منی نه بالکل السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم وعلیکم السلام رورجان اول را سره خپل په جنگلو وکړه زغور جی افتخار لري جی افتخار صاحب د کوم ځای نه د مردان نه جی او مردان کې کوم ځای مردان کې ځای بیا بجلیګر ایریا کې دا بجلیګر علاقې جی جی مالا جی به خو واستا په دې علاقې کې سم بجلی صرف نومې بجلیګر دی کنه صرف نومې بجلیګر دی دا د جیو چوکو ها اے بلې دا جیو فق دا کړي پړټولې دي چې ته په بجلیګر کې اوسېږي نه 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 دوه اوس زه تاسو ته ما په بجلیګر کې اوسېږي او تاسو بجلی نه نو به پس گیلا نکوما نو پس با دا جیجا حکومت کار نو سو وای وا او دا سی چل لے دی تا وای نبیجلی گارا نبیجلی گارا جا ٹھیک وای روڑ جان وای روڑ جان یا دیکھا دی ما کورو رکھو پا چیوی لی گارا اللہ جو انہا للہ و انہا الہ رجون آگی وقت چول آگی کم کورو دا گزا ما لنو پلوم بانے کڑے ہوا ٹھیک دے آگی آگی پس بیا ڈگریم شوی لیا ٹھیک شو ا ڈگری باغ پٹوار کنے تا ما وڑی دا اوکے ا لاگے سب اوجین تے کالو کے لاگے دری کالو کے بارا ڈگری واگی دور کڑے دا ٹھیک دا او 75000 روپے میں مولا ور کڑی دی ہاں لور دا لوا جی لور دا اوکے ٹھیک دا نو با دا دا گزارے دا گزارے ما ہے فال لی جنو نا ز پوئش مسوئی شو اسوشی اسوشی اول مالا جو درې کال جو انتقال او پورې جوړې لیکو ویلا انتقال نه لیکو انتقال بندي کنا دي څه بو دا راته وای تاسو د مکه خانقاش کې خونه درغلي نه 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 دا به مین درغلي به ښه دا خو خاري علاقه دا خار علاقه دا بالکل ټیک ده خو با دغه دي بالکل بالکل زه یو خبر تاسو ته کوم جی جی تاسو ډي سي له درخواست ورکي او هغه درخواست ته رائټ ټو پبلک سرویسز جی جی ٹھیک شو چې زما آر ٹی ایس ہوتا وای چې زما د زمکه انتقال زما پټواری نکي ما دا کړی دا ولی نکي واوري سر دا درخواست چې تاسو ور کوي د دې درخواست با یو کاپی ځان سره کیږي جی او بیا به مونږ ته یو بل ټلیفون کې چې ډیر شروزي پورا شولې به کری ڈی سی تعالی ونه کا نو به ورته په خبر کې خیمه دلته په یو بل دفتر دی او هغه با د ډی سیم د لجرمانه کې د پټواری بم د لجرمانه کې او استاد انتقال بم کې دا نه چګینی نه به کې درې کاډا یو ته پرې لا کړي نه دی صرف دا به شي انشاء الله دا به شي انشاء الله یو درې مزیت د بیروت چې کوم دی هغه ډیر شو راځي صرف ډیر شو راځي تاسو دی خپل ډی سیم تاسو سوال وایو درخواست ور کوي چې ما تا د رائټ ټو پبلک سرویسز ته زما د زمکه انتقال دی وکړلې شي جی ٹھیک شو ما متعلقہ فیس وغیرہ سے جمع کری دی بس ٹھیک شو دا خو آر ٹی ایس تانو میاد ساتھی کہ نہیں دا پروگرام پہ یوٹیوب باندے با لگ ساتھ پاسو خی جی نو کرا نم در نیر شی نو پہ دا نم مالتا چاہ تو خائی چا غیر تیاد نو تا با درخواست ورگی او بے کر نبی یو میش پاس با کاکا جی واپس مونگتا کالو کی او بیا با مونگتا وی چی شوے دے نو ہم رات ہوئی کہ نہیں شوے نو بیا با رتا زبل زی خیم چی پاگی کی با درخواست ورگی او انشاءاللہ تا با دل منگم سفارش کو کہ دا
زمکه استاوی نو تا ته انتقال کی خپل عمر ما بل دی ما خپل لغل ٹھیک شو جی ٹھیک شو کاکا جی بالکل ساز ډیر مهربانی ډیر مهربانی خپل لور ډیر مهربانی لور ته دومره خبر کړه دومره کور دی ور کړه دا ډیره غټه خبر غټه خبر ژوند کې نور هم د قصې کول نو کی کم چې زمنګا زاو زاهد سیب چې څنګه سپور زمنګا علم وی منګ تاسو بهشکه پتا غي شوز باندې ګایډ کو چر دی کی تاسو دی سی تاسو کې ریډی سی دفتر ته لاړ شي یا ریډی پیو دفتر یا پټوار خانه ته لاړ یقین ساتي بار یو بورډ لګیدلې او پاغه بورډ لیکلی دا چې آر ټی اس ته تاسو ته دا سہولیت حاصل لګ مې ربانیو کې د قانون سهارا والی دی کې نو وکیل شتا نه بل ز منشي شتا نه پټوار شتا صرف یو درخواست دی کړي دا نه خمس پروګرام روان دی اخلو یو ورشه دمه ویلکم بیک ټو د شو پروګرام دی د نخې منځ نن دا کالر ډی په کالر ډی کې ستاسو کالونه وي ښکلي ښکلي کالرز رالل ډېر ښه ښه مشورې ورکړلې ښه ښه خپله رایې پیش کړله د خپلې علاقې مسله یې بیان کړه تاسو موږ ته کال کولی شئ په دې پروګرام کې ځکه چې د نخې منځ به نن تاسو لئ زه بیا وایم موږ د روایتي ټي وي چینل په شان نه یو موږ ځان هم د احتساب دپاره پیش کوو السلام علیکم جی وعلیکم السلام سر لک پی جنگلو را سر اوکی ابراہیم خبر کوم د کمبرنا ابراہیم د کوم ځای نه جی کمبرنا د سواد کمبرنا کمبر د سواد کمبرنا رور جانا یو خدا ټی وی لک بند کا یا د غزینه لګرا پاسې بس دا आवाज را تم دی دلتا سر ابراہیم سے وای ابراہیم سے وای اجی وای وای سر الو جی جی آواز اور سر خبره کوي تاسو وای ابراہیم صاحب له حساب د سډیرو حواله سره وکیل صاحب څخه کوم خبر وکړه نو ډیره د افسوس خبره ده چې شل زرا خلق دی د غزیبادی د شل زر نوم سه وای خوب کې دي شي غيو کلی چې سره واچې زید صاحب سډیرو ټول خلق کلی تر ازي ملکی علاقه ټاون دی اوا پورا ظاهره خبره ده د 400 نه د ګلاباد نه چې خو اعظم خان پول پول چې کمالات کې دی بالکل صحیح بالکل صحیح خو دا بیا په کې ظاهره خبره ده عبدالولی خان د سوري عبدالولی خان یونیورسيټي اوا هغه پکې اوم په دغه ایریا کې ده ټیک ده اوم دې نیر باندې وته لار ده د سډیرو سډیرو ډېر یو تاریخي ځای دی زور ځای دی ټیک شو په دې کې چې دومره آبادی ده ودلته 45 بوري ځلې حاصل نو صرف یو کس خوشحالي کی کنه کم چې ټریډر دی چاله چې دا مال ورکړی شوی نو د دې نه خنه له حاصل چې ار دکاندار ته ورکی کڅوک 50 بوري خلی کڅوک سل بوري خدار چې خپل خوخه د کڅوک سپینوړه خلی کڅوک زړه خلی کڅوک سلواله خلی کڅوک 50 آپشن ور کوي سړی لکه نه پاسپټالونو کې د خلکو لپاره آپشن ور کړی چې دا پرایویټ هسپتال دی دا سرکاري دی نو د وړو کې آپشن ور کا السلام علیکم جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام السلام سر له په جنگلور سره والو کوي زه جی ایوب خان خبرې کوم د سواد نه ایوب صاحب د سواد نه او سواد کې کوم ځای جی جی سواد کې د بره باندې د بره باندې خطرناک نه اوس خطرناک نه دی جی زه درغلې ما سر ډېر خولې علاقه راستا سو بالکل راغلې ما بره باندې تندرغلې کوزي باندې تندرغلې پاغه وخت کې درغلې ما چې دلته دوباره الیکشن کېده که تاسو خېلې هغه د ان پی هغه کس چې شهید کړ شو دا غي الیکشن کور کول لم درغلې او زه سیلاب کې تله وم ٹھیک شو هغه غلې درغلې ما غراته یې دی خو به الیکشن او په ټولو کې راغلې نو بره باندې کوزي باندې خاص کر زه چې په دغه اړخ زمونږ زما کوشش دی چې زه د منګورې د اړخ په ځای باندې ستاسو په اړخ په مټه پاړو خو زما مشرانو کشرانو زنانو دسی فرق نشتره چې هغه متاثر شوی نه دی بالکل زه دا ویم چې تاسو چې کله راتلې او تاسو به بیا مر راغلی تاسو ما ته دا ویلې چې په دې سواد کې تاسو څه چینج لیدلې دی چې لکه زما سوال دا دی چې کله چې موږ وادي شه وادي سواد الله دی وګو چې هغه چې موږ څه کړی دی او مغه دی کله زمنګ هسپتال لک چینج راغله سر دا ولګ منو یونیورسيټي زما په خل سلور یونیورسيټي دی وکه په سواد کې کولاو شوې دي کزو ګورما د سواد سړکونه د نور صوبې نه کافي هدا پورې خدي دا به ومنو
وزیرالام د سواد هم تاسو د سواد ته مخکې والی صاحب او مخکې دغه والی صرف د سواد اوس تاسو والی زمونږ د ټولې زوبې والی دی او خو جی دا چې دا کنه چې زمونږ د خلکو دومره قربانیان اوس له تاسو په خپل معنی وایي چې زمانم بالکل بچي لکه د دې هر یو کور کې یو یو کس خپل بچي ورکړې او هغه تری دي شهیدان شوی بالکل لیدلې دي بالکل ځکه دا سوال کوم چې آیا زمونږ چې کم سکولونه دي په سکولونه کې هم زمونږ هغه لیول له چاره خپل ماشوم چې کم دی اغه ته یو ګورنمنت سکول ته دا چې نشلې په ځکه چې غوله په خپل معنی اغه ای بی سی چې کوم دی کنه اغه ول هم صحیح نه وره ټیک خبره بالکل بل جی دا وایم چې آیا تاسو ته د مناسب کاری چې راز موږ په سواد کې دومره جنگ تیر شو د خلکو دومره قربانیان ور کړې او اوس دلی ګیاري په موږ باندې ورو ټیکس امپلیمنت کوي او نه دی پکا ټیک خبره نه دی پکا په قاعده زمونږ والی چې کوم دی دا اغه چې کوم اګریمنت کړه و دا غې شلا پرځي کیږي او په بالکل 1967 کې غالبا بالکل ټیک ده بالکل مانم بالکل زمانم بالکل زه په یخل مکمل ساس حمایت تاسو حق ده بالکل بالکل مهرباني سر مهرباني او بالکل اور دے السلام علیکم جی و علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ په خیرنو په خیر تاسو خې امید ده چې خبرې په جنگلو را سره کوي سر پیر یاسین ملکان قال دره جی پیر یاسین سر زمونږ ریګولر خو قال لري سر جی پیر صاحب بالکل لا تاسو په مشرق شو راشه دي تاسو قال تاسو الله دې خوشاله الله خوشاله لره جی جی پیر صاحب پیر صاحب خپل رائے شریکه کوي جی خپل رائے د تر شریکو غزمند کورنۍ مسله ده یعنی په کور کې زمونږ یو کشر رور دی د ټولو کشر د شپږم نمبر دی او بلل چې مازورن دی کنه جی جی په کور کې راته مسلې جوړی کنه په ما باندې رپورټ هم کړو او بل خبر دا چې اول نمبر خبره به دا کوم چې نظام چې سمره زیادات دي دغه نه غاده خپل مرزنه هغه زیادات دي ارز چې دونه څلور څلور ټوټل کړو او بیا د پلار مرغه دي نو پلار به د خطي هغه ستې پلار هغه خاصه د نړۍ کتن چې پر خاصه کې څه لیکلي بلدا چې هغه پلار چې دنه آس سال عمر به نو دغه چې په یو کټ کې کینو نو خبره یو شانتي چې بیا بل کټ ټول دي بیا خبره بدلی کنه ټیک دی جی د دماغ ځکه چې دماغ کمزور شوی دی کنه ټیک دی جی صحیح خبره نو هغه مکه د خپل په خپل باندې تقسیم کړي دي او بیا لکه مصالحې ته جوړي کنه د دې زې سکولي شم کنه بالکل زتا استا یو اسانه پیر صاحب زتا استا یو اسانه خبره کوم پیر صاحب پیر صاحب زتا استا یو ټولو مشرور م کنه ټیک پیر صاحب خبره دادا چې زه تاسو ته وسانه خبرو کوم چې ظاهره خبره ده دار کور مسلې او زمون کور کې بم دسی د بلچا کور کې بدا رونو کې راضي که تاسو مشر زما په خیر تاسو غټه ذمہاری دا جوړیږي چې بس ته مونږ کې نو وای چې یا الله بس ته تب زما دا مسله حل کې امید لرې تاسو چې دوه پیرې کې خیر د الله نه سوال وکي نو ان شاء الله تاسو خپل وګورئ دا مسله به بالکل حل شي ټیک خدای زما یقین دی خدای نه علاوه زه به درکم یو وکیل سره په مقامي ستاسو ملاو شي پیر صاحب ان شاء الله هغه تاسو له مشوره درګي ځکه چې د رونو په دې عقل چې کوم له قانون موجود دی او کې دی شي بهشکه کېدل شي موږ سره 2 منټه دی په 2 منټه کې که هر څوک چا کال وکړي دا کال به موږ واخلو او به زمنګ اخیره کالر وي ځکه چې تاسو کال زمنګ د پردوننډر خخ کال درال خو ټیک ټاک په طریقې سره په وچ کې مخبل خبر واغې موکړه لا پګرانی خبره کوي هغه موکي سیاست باندې خبره وي اب تاسو کې 2 منټه دی او بلکې 2 منټه خونو اوس موږ سره یو منټ پاتې دی او په یو منټ کې چې څومره کال وي د نخ منس پروګرام هم تاسو لپاره موجود دی موږ راوړو به سباله صرف یو ریکوست تاسو ته او دا لري چې نن چا کال وکړه سوال دې مهرباني وکړي چې وی کالونه کې چې نور مرګرو ته موقع ملو شي چې دغه رنگاوی د خپل زړه خبره د خپل علاقې مسله یا اجتماعي یا انفرادي بیان کی د نخ منځ هم د قمره زید میرخیل صاحب او له حضرت اجازه ترکه د الله پامان